دلته دوه خبرو ته اشاره کوم ډيري اهمي دي نن سبا په دې ميډيا باندې خصوصا د بي دي نه خلک یا غیر مسلم خلک ولر ډيره هوا ورک وي زمونږ حريت پکار دي حريت ازادي بعض راشي صفت کې د انګريزانو د ملکونو وي الته مکمل ازادي د مزيدي سوال دلته دا راغی یو کس راشي مانه ته پوښتنه کوي چې په اسلام کې حریت شته او که نه نو که څوک تاته دا وایي چې اسلام کې مکمل حریت ده دی په غلطه دی او که چا دا وایي چې اسلام مکمل پابندي ده نو دی په غلطه دی نو جواب څه شو اسلام کې الحمدلله حریت شته خو په حدودو کې دننه لکه استاد الله په یو ځای کې حریت درکو چې ته دا کار کولی شي دام کولی شي دام کولی شي ها البته دا کار نشي کولی معنی ده چې پولې شتي که نه اسلام کې د دې اجازت شتي که نه چې ته وزي او سا ازاد کړي او که دې سا ازادولو کې د شرابو یو بوتل سړی وڅکي دا حریت به کې نشتي نشتي معنی ده چې اسلام کې حریت شتي خو حدودو کې دننه دی یاره سا ازاده وو اوس سا مسلمانان هم ازادی یا داسې به ووایي سا دینداره خلک هم ازادی او سا بې دینه هم ازادی دینداره سا ازاد کړو ووتو چکري وو بچي بوتلو حلالې چې کمې مزي دي هغه یې وکړې یو ځای ته بل ځای ته دنیا یې ولید هغه بل هم سا ازادی پکې زیناګانې وکړي شرابې وسکړو حرام تصویران جواریانې ظلمونه فحاشیانې فلمونه سندرې دیم سا ازادول ورته وایي هغه ورته هم سا ازادول وایي خو د ده دا سا ازادول دلی دویم کس ته چې وو دا د شریعت د حدودو نه بهر وو دا حریت په شریعت کې نشتي ښه شریعت موږ له اجازت راکړې چې تاسو واده کولی شي تاسو څلور ښځې ساتلی شي معنی چې د نکاح الحمدلله شریعت کې اجازت ده او احکام او مسایل بیان شوي دي او ستا مرضي ده چې د کومې ښځې سره یې کې شر دا دی چې ښځې پرې راځي او د هغې مشران راځي خو دا حریت داسې نه دی چې کومه ښځه باندې دې ګوته کېښوده نه سورة النساء کې الله ذکر کړی دی چې بعض ښځې په تاسو حرامي دي مور خور لور او داسې پسې بیا زه دوه خویندې جمع کول ترور او خورزه ترور او رویره دا ته نشي جمع کول یو زنانه تاله پی درکړي پنځه پیرې د هغې نه زیات ته دا دې سره نکاح نشي کولی دې د بچو سره نکاح نشي کولی دې د لوڼو سره معنی ده چې ازادي شتي خو دغه ازادۍ حدود هم شته الحمدلله ګپ شپ لګول شتي شریعت کې گنجایش کنه هر قسمه ګپ کنځلي یو بل بیزه تکول یو بل ته لاس اچول نه دا خو نشتي نو معنی ده چې دلته ازادي شتي د ګپ شپ خو ازادي په حدودو کې دننه ده نو موږ د رب العالمین بندگان یو موږ داسې ازاد نه یو چې سم په زړه کې راځي هغه به کوو دا ازادي به کله میلاویږي دا په جنت کې الله زموږ ټولو ته نصیب کړي او ځکه حدیث کې څه راځي چې دنیا د کافر دپاره جنت دی مؤمن دپاره جیل دی دا جیل یې ورته ولې وایي ځکه چې ته پابند یې جیل کې ته خپله مرضي کولی شي نشي دته کافر دپاره جنت ولې دی چې سړی سه زړه کې راځي هغه کوي بلې دا فایده دی کې ان الله یحکم ما یرید الله فیصله کوي څه چې وغواړي دا دلته ولې وایي د دې دپاره تا ته وایي چې دا کمې خبرې چې ذکر شوې دا فیصله ګوره الله کړې ده په دې کې ذره برابر شک ونه کړي فیصله چې کړې ده الله نو د شک پکې مجال شتي کې نشتي